Vicea, dacă ți-a ca oima. Măcar zor de nește. Hai. Urașe de la rașa, de la... Delta Pusonio. Bas, rața că mai bas, bas. Dore ca kena. Dele kena ta. Vaca de lex. Vata de vasta aici, eu am ca oana. Ava, carta serra, așa că vom mai văd zibon din milo. Vaca mă la. Maca Ramzan. Măcar o răspălătune o lăgă, va. Ce ai dat cu scuze? Vigda! Nu urmează asta, bani față. Hai să vin cu mine. La mici, dar mă zic ar fi greu să ia, da. Pena nu vă văcar. بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ایمانو مفتاب افریدای دا یو جنبیاتو سرا پدرانا خزمات کے حاضریم یو نوی ایڈیا سرا یو نوی سوچ سرا یو نوی فکر سرا امید لرم چو طول دوستان بخروغ جوڑ او دیالانم رو غوڑم دوستانو توسولا جسرنگی مو مخکیم ویلیو چی لکا سیزن دیغا والا پا ختم دو دا دی بوتانو والا نو اغا چی دا بوتان بسول اغا کلو فیل حال بان کلو نو چپلو والا سیزن چی دا پا سٹارٹ کے دو بانده دا نو دا تاسو کتلایم شو په دې هغه کې چې دا امول فل حال راوړ دی ګرمي والا دا برانډډ چپل دی خزو والا او دا ماشومان والا چې کوم زیډ سٹار چپل لکه مطلب څنګه په برانډ کې چې دا باټا مشهور دا سرویس مشهور دا زیډ سٹار هم داسې چې دا بچګانا والا غالا کوالټي دا په دې کې چې دا مردانا والا کوالټي هم سره شته دا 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 مردانا والا کوالټي دا او ښه زبردست برانډډ شای جوړوي نو مین مقصد مې دا و چې زه تاسو له وښیم چې ما چې کوم تیرې جمعې باندې چې دا د لاهور والا ویډیو ما تاسو سره شیر کړې وه لاهور نه مو چې کوم مال راوړی و هغه هم دا مو ټول لګولی ده ښه برانډډ مال چې دی مونږ سره په دې دوکان کې چې دا یخی ده لوکل مال هم شته برانډډ مال هم شته ده نو زیډ سټار چې دی دا مو په بچکنا کې راوړ حالانکه دې ریټ چې دا 650 روپۍ ریټ ته بچګنا کې ویلې چې دوه کوالټي ښه جوړوي او بیا دا نیم چې دا بچګنا دي لکه دا یو دالا دا دو دا دا زیډ سټار ولا ویلې چې زیډ سټار یې باټا سره مقابله کوي او دا چې کوم دي دا بچګنا 450 او 350 ولا دي نو کوالټي کې فرق وي او شایم چې دا ښه شای جوړوي دا مونږ چې دا ایرونی کې ډېر اورلې نو مخکې مو سره ایرونی ولا یو ډیزاین پروت وو او دا مونږ دا د پرشه په تا بدل کړ دا کې ډېر چې ډېر په خې دی چمړه دا ټوله چمړه دا تلې لاین کتلې شو دا ګوره مطلب دا چې هر سیډ مخه فولډ کیږي او چمړه یې ډېر زبردست ده دا تیر کول ولا ډیزاین دا دا په 1000 روپے خرڅو و دې چې نو وای چې کوم ریټ تا شیپینګ چینج کړی دا ډیزاینینګ چینج کړی دا نو دې نو ریټ چې دا 1400 روپے ریټ تا او یو دوستان بل چپال زیتا خان چې کوم کوپی دا کنا کوپی دا
دی چپل دا یو چپل مروړه دا سپورت والا ډیر زبردست کوالټی دا نکلی دی سپورت نو ډبل سول ورکړه کوزایم سول ورکړه دا پوسام شیپینګ خزه زبردست شیپ تا او دی ولا چې کومه کوپی دا اداله دا دا دی ولا کوپی دا ډیزاینینګ خو دې کې ګوته ولا غا ورکړه دا لکه ډیزاینینګ ورکړه دا او دا چې دا بغیر ګوته دا نو دا چې دا 800 روپے کې دا او دا چې کوم شایدا دا 1350 روپے کې چې دا په بازار کې مریټ معلومات کولای شو د موسره نو ان شاء الله اوس مخکې مو تیرې جمعه باندې چې کوم مول راوړو 3.5-4 لک روپو مول مو راوړو نو اوس مې بیا د یو لک روپو مول راوړو نو مین مقصد مې دا و چې زه تاسو موټیویټ کم د تا وخایم چې لوکل مالم کې ګدو دکان کې هر قسم خلق روچی هر قسم ډیزاین کې ګدو نو په دکان کې هر شای خرڅیږي نو ان شاء الله دا غشنه خوستا خوستا ویډیوګانه به زه تاسو سره نورم شیر کوم په دوه علامه سوارم مولا روکه اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته